درنو لیدونکو السلام علیکم. افغان پیلوټان او الوتکې چیرته دي؟ د افغانستان واکمنۍ ټول ټال 115 د هوایي ځواک جنگي او ناجنګي الوتکې درلودلې. کله چې د اګست په 12مه د افغانستان د ځینو ولایتونو د لاستللو لړۍ پیل شوه، د اګست پر 15مه طالب ډلې ځان کابل ته ورساوه. په دې نازک وخت کې د افغانستان د ټولو ولایتونو نه د هوایي ځواک جنگي او ناجنګي ټولې الوتګری یا الوتکې کابل ته راټولې شوې، چې د اګست پر 15مه شپږ سلوک جنگي او ناجنګي الوتکې تاجکستان هیواد ته په نادودیز یا ناقانوني ډول واړولې، چې په دې شپږ سلوک الوتکو کې تر 600 د هوایي ځواک سرتیري هم لول. همدارنګه د اګست پر 15مه چې کله ارګ طالب ډلې ته ننوتل، له دې وړاندې د امرالله صالح په مرسته تر 70 ډېرې پوځي او ناپوځي الوتکو پنشیر ولایت ته الوتنې وکړې، چې اوس هم همالته د امرالله صالح تر مشرۍ او بولۍ لاندې د تیارسۍ په اکر یا حالت کې دي. همدارنګه د پوځي الوتکو ټول الوتګر یا پیلوټان او چوپړتیالان د کارمنان په تاجکستان او پنشیر ولایتونو کې دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پای پورې لیدلی وي. کومه دغه ویډیو خوښه شي، ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.